چې د رب کرم دی د مور دعا ده هر کار می سم دی خبر ادا ده هر چا ته خاندم په دې غرس چې دوه ورځې ژوند دی پانی دنیا ده ټول پښتانه دی منی لوی او واړه دی منی بابانو نه یې منم بابا چې نه دی منی لاچی لونګ سړی وې ته یو ملنګ سړی وې ته به په ځمکه ناست وې ته د پالنګ سړی وې زما نظر دې منی منی زما نظر دې منی زما باڼه دې منی بابانو نه یې منم بابا چې نه دې منی بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه دغه ټولو افغانانو وروڼو د واده زلمي ته مبارکي وایم او تاسو ډېر ستړي شوي یې تاسو ته یو څو شعرونه وایم چې څه مې ځان ته انتخاب کړي وو د چا مننې نه کوم زما مننه کوم چې زه دومره د لدنې نه راغلی یم زمونږ ستاسو په یو بل باندې حق دی که تاسو ماته کېننه زه تاسو له رانه شم نو دغه پښتونولي هم نه ده او دا نور هم څه رښتې نه دي نو مننه نه کوم او نه مې کوی یو څو نوي شعرونه چې داسې خوږ خوږ غږېږي غلی نه شي سویل غواړي خو ویلی نه شي داسې خوږ خوږ غږېږي غلی نه شي څه ویل غواړي خو ویلی نه شي مونږ دې د شته حسن تبا برباد کړو چرته د دې نه سیوا ښکلی نه شي مونږ دې داسې خوږ خوږ غږېږي غلی نه شي څه ویل غواړي خو ویلی نه شي مونږ دې د شته حسن تبا برباد کړو چرته د دې نه سیوا ښکلی نه شي شپه ده په شړق باران دی تګ دې ګران دی هسې زم زم مه کوه تللی نه شي شپه ده په شړق باران دی تګ دې ګران دی هسې زم زم مه کوه تللی نه شي په ډېره مینه دې بې مینې نه کړي د نازولو نازولی نه شي د ساقي نه په ما کړی تعویز ورک دی د ملا د شکرانې اتانی زورک دی یخ او ګرمې په لوی هنر یو کړي د حلالو او حرامو تمیز ورک دی بلا ښکلې مې په ځان باندې شکیان کړه ما د قصته وې زمانه یو څیز ورک دی بلا ښکلې مې په ځان باندې شکیان کړه ما د قصته وې زمانه یو څیز ورک دی جمع دی جړی ده او ساړه ډیر دی او د تنهایی دردونه خړیر دی تا د خدای په خیر کلی ته راولي مړه ستا کمی دی نور هر څه ډیر دی ساک به د شړشمو وي د خپل پټي خورو به یې د خپلې ژرندې اوړه ډیر دی جنګ له ځو خدا ځلې د سترګو جنګ مرخیاله جنګ له ځو خدا ځلې د سترګو جنګ لاسو کې سرونه راواخلی سر ساقی د بل بوتل لرې که خپل خپل ګیلاسونه راواخلی جنګ له ځو خدا ځلې د سترګو جنګ لاسو کې سرونه راواخلی سر ساقی د بل بوتل لرې که خپل خپل ګیلاسونه راواخلی نن به درته ټوله شپه غږېږم ما پسې سازونه راواخلی او دغه یو تا په دواړه مخه ښکل کړم فی سبیل الله والله که په یو کروړ یو مچکه ورکوم یو تا په دواړه مخه ښکل کړم فی سبیل الله والله که په یو کروړ یو مچکه ورکوم د هیڅ مرض دارو نه یې د جنۍ په وار پیدا یو چاله دې په مفتو کې هلکه ورکوم د هیڅ مرض دارو نه یې د جنۍ په وار پیدا یو چاله دې په مفتو کې هلکه ورکوم لقد حلقنا الانسان فی احسن تقویم ززکه هر انسان لغاړه کلکه ورکوم اے شکر لبا داسې لنډ غونده کې نظم دی چې شکر لبا اے لب شکره خبره واوره واوره خبره سلام خو اخلا مسلمانی ده زه هم زلمی یم که ستا ځواني ده نه در نه سوال کوم نه دی مینت کوم سوالګری نه یم زه محبت کوم زما دی نه شي اے را دے نشے دبل چا خے دبل چا خے زما دے نشے پخلا دے نشے اے را دے نشے دبل چا خے زما دے نشے کبیل ما خون د زندگی وی نو دغه ټپه دے در ته ډالی وی د غم د غټ کمر د لاندې
جوان ویر ماتم او ساندی ساندی عشق جوړ ترا پوری خاندی د بیلتانه احسان را باندی ما دل علی په قدر رو رو پویا بیدا دو دو دری شیر چه لکه د زیار بیر او ټال ساتا لکه زما خوی کلیوال ساتا خدای دی په حسن مالا مال ساتا خو زمون خوارو پا که خیال ساتا سوک وجنا مخو پا چا زان موجنا که تور نساته خودال ساتا باو بلا پیریان و میریان پیجنم غلی یم خو خپل قاتلان پیجنم وخرا لسا پیڑی دا سراکڑی چه وس پا که یاران و ماران پیجنم دری رنگ بیرخ هر چانی ولی خو زپا که سوچاب غانان پیجنم دری رنگا بیرغا هر چانی ولی خو زپکی سوچاب غانان پیجنم اقل او دلیل سرده دزی دی سنگ و پتا باچا خان پیجنم و تیل دایره نیو ان خطی پا تپکیو شیخ کاکا خپنشه منگ پا نشکیو برج خلی پراتا مسجد شیخ زاید خکاری ستا موتر مو خو گیر دی پلانجا کیو ما پی مشکل جوڑ بشی منگ تاوان منو کنا یو دی پا ویزا کیو بل دی پا کوتا کیو دا جون دا تیرولو حیث امکان پا کنیشتا دا کلی پری خوده غواری جانان پا کنیشتا نساب دی دا مکتب لکا چی بی مالگی دوڑای دا چی ذکر دا بابا پحری افغان پا کنیشتا صابر استا خبر زما جون زما یاران دی دنیا پا تندر ولا چی یاران پا کنیشتا دا جون خو لکواو رو بکیگی زایکیگی کمین سره وکی نو تاوان پا کنیشتا بی خونده بی مزی مشایره دا نیمش پدا رازه چیزو عجیسه منیر جان پا کنیشتا دیره میره دیره مننا دغا یو غزل ده طول افغانانو تا دالیوی چه کده کنلیه کده لغمانه زما جانانه کده کابلیه کده بغمانه زما جانانه ده پکتیکایه کده پکتیایه خو زما سایه چه درون پختونیه او قدردانه زما جانانه چه تا تا گران شم نو ما تا گرانیه ولی حیرانیه زحم افغانیم تحم افغانیه زما جانانه که لیوانیه که غرسانیه زما زرگیه چه ده بونیریه و بیا منیر جانه زما جانانه خیره منیره